سلامونه وخت په خیر او ستړي مو شي د سیسینه مکملي برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسو فی الحال د ټیکجیني یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تېر درس کې موږ تاسې د ډاینامیک راوټینګ پروتوکول په هکله بحث کړی و او په هغه مو بشپړ ډول پای ته رسولی و. نن موږ تاسې څه کوو؟ نن موږ تاسې د همدغې ډاینامیک راوټینګ په پروتوکولونو باندې پیل کوو او د هغې اړوند معلومات تاسو ته درکوم چې لومړی پروتوکول موږ لولو ریپ. په ریپ په هکله به نن موږ تاسې انشاءالله ښه په ډیټایل وغږیږو. په راتلونکي لیکچر کې به د هغې اړونده لاب مخکې وي. صحیح ده. اوس راځو ریپ. ریپ مین راوټینګ انفارمیشن پروتوکول. صحیح ده. دا د ریپ مخفف د ریپ آر آی پی مخفف راوټینګ انفارمیشن پروتوکول. صحیح ده. راوټینګ انفارمیشن پروتوکول انډسټري پروتوکول دا موږ سره څه ډول دی؟ مطلب یوازې سیسکو پورې ریلیټ نه دی، دا موږ سره انډسټري دی، د آی ټریپل ای لوره دی. صحیح ده. او از ا ډیسټنس ویکټور آی جی پی دی. صحیح ده. تاسو ته ما د دې پروتوکولونو ډولونه ویلي دا د ډیسټنس ویکټور او د آی جی پی پروتوکولونو له ډلې څخه دی. صحیح ده. use hop count as a metric. One router is equal to one hop. ما تاسو ته ویلو چې د بیس پات د سلیکشن لپاره موږ سره په ریف کې او همدارنګه په OSPF کې مختلف میتودونه کارول کیږي. صحیح ده چې میټریک و خو دا میټریک چې استعمالي د OSPF موږ سره دغه استعمالول کاست استعمالول دا چې استعمالي هوپ کاونټ از ا میټریک از اټس میټریک د میټریک په هیڅ باندې دا هوپ کاونټ استعمالي چې یو راوټر موږ سره یو هوپ دی. صحیح ده. one router is equal to one hop. Maximum hop count is 15. Anything more is considered unreachable. The maximum hop count چې دی هغه 15 دی او anything more is considered unreachable. هدف له دې نه دا دی چې د دې maximum hop count دی دا موږ سره 15 دی چې د 15 پورې راوټرو پورې مطلب هوپس پورې موږ سره ریپ کار کولی شي. لاغې نه اخوا بیا موږ سره ریپ آن ریچیبل دی. صحیح ده. کار نه کوي 15 هوپ پورې. صحیح ده. has 3 ورژن. موږ سره ریپ موږ سره څو ورژن لري؟ یو ریپ ورژن 1 دی او بل ریپ ورژن 2 دی. درې ورژن لري چې یو ریپ ورژن 1 ریپ ورژن 2 دا موږ په آی پی ورژن 4 لپاره استعمالو او بل ریپ ان جی. صحیح ده. یا ریپ نیکست جنریشن دا مونږه یوز فار آی پی ورژن 6 پر مونږ دا استعمالو چې دا اوس مونږ په CCNA لیول باندې څنګه کوو نه لولو. یوز ټو میسج ټایپ په پرېټ کې مونږ سره دوه د میسج ډولونه دي. یو ریکویسټ میسج ده to ask rip enable neighbor router to send their routing table. صحیح ده. دا ریکویسټ کوي د مربوطه چې کوم په لد سره مربوطه کوم کنیکټډ راوټر دی په شرط دی چې پاغي باندې هم ریپ کنفیګری هغه نه پوښتنه کوي چې دته د خپل راوټینګ ټیبل معلومات څنګه کی سند کړي. بل ریسپانس دی to send the local routers routing table to the neighbor routers. دغه لوکل چې کوم راوټر دی د دې راوټینګ ټیبل چې تلېږي بیرته چې تلېږي دا نایبر راوټر تلېږي. ها by default rip enabled routers will share their routing table every 30 seconds. by default چې دا موږ سره د rip کوم راوټر باندې چې rip کنفیګری. صحیح ده. یا by default چې په کوم یو راوټر باندې rip enable دا د خپل اپډیټس مقابل غونډي هغه ته څو ورته وي راوټر ته یا نایبر ته په 10 سکندو کې لګي. صحیح ده. د دې اپډیټ په 10 سکند کې هر 10 سکند وروسته د خپل اپډیټس مقابل طرف ته لګي. ریپ ورژن 1 and ریپ ورژن 2. ریپ موږ سره دوه ورژن لري. صحیح ده. چې ریپ ورژن 1 and ریپ ورژن 2. صحیح ده. ها ریپ ورژن 1 only advertises classful addresses. صحیح ده. دا یوازې په دې کې یوازې classful addresses advertise کیږي لکه کلاس A کلاس B او کلاس C. classful addresses کوم یو دي چې په هغه کې سبنیټینګ څنګه وي تاسو وایي چې classless address کوم دی او classful address کوم. classful هغه دی چې په هغه کې سبنیټینګ څنګه وي نه وي شوی او classless چې په هغه کې سبنیټینګ شوی. صحیح ده. ها doesn't support willism insider. نو دا چې د willism او insider څنګه کې مطلب سبنیټینګ دا نه سپورټ کوي.
Message are broadcast to 25.255.255.255.255. د دې میسج ټول براډکاسټ دی په کوم هغه باندې په ادرس باندې 255.255.255.255 ادرس ته صحیح ده. ها ریپ ورژن 2 چې د سپورټ وی لسن ان سایډ اپ. نو دا مطلب دا دی چې دا موږ سره اډورټایز کوي کلاس لیس ادرس صحیح ده. مطلب دا موږ سره څه کوي سپورټ کوي سبنیټینګ صحیح ده او include subnet mask information in advertisements. تاسو ما هم ویل چې دا سبنیټینګ څنګه کوي سپورټ کوي نو ځکه د دې په اډورټایزمنت کې د سبنیټ ماسک انفارمیشن هم انکلوډ وي. ښه میسج آر ملټیکاسټ ټو د دې میسج چې ټول ملټیکاسټ کوم یو ادرس ته 244.0.0/9 broadcast او multicast. broadcast معنا are delivered to all devices on the local network. صحیح ده. broadcast message مطلب دا چې ډیلیور کیږي ټول ډیوایسونو ته په یو لوکل نتورک کې او multicast message are delivered only to device to have joined that specific multicast group. هدف دا دی چې one to a specific group communication are called multicast. صحیح ده. نو اوس دې کې هدف د ورژن 2 نه چې وایي میسج آر ملټیکاسټ to 244.0.0.96 to 9 دی صحیح ده 6 نه تر 9 پورې. ښه وی د دین هدف څه دی؟ دین هدف دا دی چې د یو راوټر نه one to a specific group communication صحیح ده. مطلب د یو راوټر نه ټول هغه راوټرونو ته چې په هغې باندې تشه کنفیګری ریپ ورژن 2 کنفیګر وي نو دا ملټیکاست کمیونیکیشن ورته کوي صحیح ده. په دې هیله چې په ذهن مو پرې خلاص شوی وي. ښه ریپ کنفیګریشن مونږه ریپ کنفیګریشن په دغه ټاپالوجي باندې په دې ډول کړو چې R1 له تاسو راشي اول به ولیکي چې راوټر ریف صحیح ده او لاغینه به وروسته تاسو ورته د چلو کړی چې ورژن 2 د ریپ دا ورژن به ورته څنګه کړی سپیسیفای کړی ترڅو دا پوه شي چې دې باندې څه شی دی دا ورژن 2 دی او د دې اړوند خصوصیات خپل کړي لکه مطلب سبنیټینګ بیا اویلیبل شي او ځینې نور لکه وخت مې تاسو ته ویله هغه ټول خصوصیات باید خپل کړي. بل کمانډ دی مونږ سره تاسو به ورله ورکړئ نو اټو سمري کمانډ صحیح ده. د دې نه هدف څه شی دی؟ د دې نه هدف دا د ریپ چې د مونږ سره وای ډیفالت په کلاس فول موډ کې مطلب سبنیټینګ دی کې څنګه وی نه وی اویلیبل صحیح ده. کله چې موږ تاسو دا په دې باندې کنفیګر کړو دا کلاس لیس موډ راځي نو اټو سمري کې په ونه بای ډیفالت لا په د اټو سمري کې نو تاسو به ورته ولګئ نو اټو سمري دا به راشي کلاس لیس موډ لا صحیح ده او بل دین وروسته به دا څنګه کې مربوطه سبنیټ ماسک یا پریفکس لینک په هم سره یو ځای کوي صحیح ده او مقابل طرف ته به څنګه کې لیږي که کلاس لیس موډ کې مطلب 192.0 192.168.0.0 دا ولګي مقابل طرف ته غنه پیږي چې دا اوس کوم یو آی پی ادرس دی صحیح ده مقابل راوټر ته نو په دې صورت کې موږ نو اټو سمري کمانډ سره یو ځای کوو. بل د موږ سره نیټورک کمانډ دی صحیح ده. نیټورک کمانډ نه هدف څه دی؟ د نیټورک کمانډ ټیل د راوټر ټو ثینګ صحیح ده. د نیټورک کمانډ موږ سره راوټر ته دوه شیان وي. اول which interface should send and receive rep updates کوم انټرفیس باید سند کا او ریسیو کا rep updates and which network should be advertised to other router. هدف د دې نه دا دی چې دلته وګورئ نیټورک 10.0.0.0 ما ولور کړی دی صحیح ده. دلته وګورئ دا ګوره ما سره کلاس لیس موډ کې 10.0.0.0 خو دلته نو اټو سمري کمانډ په مر کړی کلاس فول موډ کې دی کلاس لیس تاړولې. د نیټورک کمانډ لرازو نیټورک کمانډ څخه هدف دا دی چې دلته وګورئ په دوه انټرفیسونو باندې چې 10.0.12.0/30 دغه نیټورک صحیح ده. دا موږ دلته د دې آی ډي ورکړی ده صحیح ده. دین هدف دا دی which interface should send and receive rep updates نو دلته با کله چې موږ د نیټورک په نوم دغه کمانډ ورک نو دغه ګیګا ایترنت 0/0 او ګیګا ایترنت 0/1 ځکه دغه آی ډي په دې دواړو کې شامل ده 10.0.0.0 صحیح ده. دغه آی ډي صحیح ده دغه دا نو په دې دواړو کې شامل ده. اوس به د دین څنګه کیږي مقابل طرف ته څنګه کیږي انټرفیس د اپډیټ څنګه کیږي سند کیږي او ریسیو کیږي.
همدارنګه بلې which network should be advertised to other routers. وی کوم نتورک به advertisement کیږي other routers ته. صحیح ده. نو دلته به همدغه کوم نتورک چې دلته مونږ ولیکل همدغه نتورک به advertisement کیږي چې یو د مونږ سره 10.0.12.0/30 او 10.0.0/0 30. صحیح ده. په دې کې بیخي زیات سبنیټینګ هم شوی دی. صحیح ده. نو دا به دغه نتورک په مقابل طرف ته څنګه کیږي هغه لیږي. ښه there are no RIP neighbors connected to gig ethernet 0/1 gig ethernet 2/0. صحیح ده. R1 will continuously send RIP advertisement out of gig ethernet 2/0. This is unnecessary traffic, so gig ethernet 2/0 should be configured as a passive interface. هدف څه ده؟ هدف دا ده وی دا گیگ ایترنت 0/2 په د R1 باندې وګورئ د ډاټ څوارلس ترمنځ دین اخوا کوم نتورک موږ سره نشته ده. صحیح ده. نو دا موږ سره څه شی ده؟ یو unnecessary interface ده او اخوا چې کوم advertisement کاندي دا یو unnecessary advertisement ده. ښه کار نه ده. صحیح ده. نو دا به موږ څه وګړو؟ دا به موږ passive mode لواړو په دې کمانډ پوترو باندې passive interface gig ethernet 0/2. The passive interface tells the router to stop sending RIP advertisement out of the specified network. صحیح د passive interface نه هدف دا دی چې دا چې کله موږ یو انټرفیس passive mode له واړو passive interface دغه کمانډ دی نو دا وی چې دا به سټاپ کړي د خپل اپډیټس مقابل طرف ته نتورک ته. صحیح ده. سپیسیفاید نتورک ته به دا خپل اډورټایزمنټ څنګه کړي سینډینګ به سټاپ کړي. صحیح دلته خو هلته په موږ سره نتورک نشته دی ځکه unnecessary انټرفیس دی نو ځکه موږ بند کړ. که تاسې همداسې په یو انټرفیس باندې هم بند کړئ فعاله کړئ پیسیو انټرفیس. صحیح ده. دا کمانډ پرې فعاله کړئ نو دا به د خپل سینډینګ او ریسیوینګ څنګه کړي بند کړي. راځو شو آی پی پروتوکول د دې کمانډ باندې غږیږو. دلته ما ورته ولیکل چې شو آی پی پروتوکولز. صحیح ده. اسمه پرېښی پاس پروتوکولز. نو دلته وګورئ د دې د وی راوټینګ پروتوکول از ریپ او په دغه R1 باندې چې کوم کنفیګر شوی راوټینګ پروتوکول دغه موږ سره ریپ ته او همدارنګه ماکسیمم پات دلته موږ سره څو دی؟ څلور دی. صحیح ده. لکه دلته تاسو وینئ لوډ بیلانس څنګه شوی څلور موږ سره ټول پات څلور. ښه او همدارنګه راوټینګ فار نیټورکس هغه راوټونه چې موږ د نتورک کمانډ په تر باندې انیبل کړیو چې یو سلو 2 او بل 10. صحیح ده. دا نتورکونه او پیسیو انټرفیس چې کوم یو دی موږ سره هغه گیگ ایترنت 0/2 دی او بل چې دی موږ سره راوټینګ انفارمیشن سورسز دغه نتورکونه چې 10 دی او یو سلو 2 یا 172 بیا به وایي انګلیسي نه زده دی. صحیح ده. 172 چې کوم یو انټرفیس دی دا چې کوم انفارمیشن لیږي لاندې نتورکونو ته لیږي. صحیح ده. چې د هغې ګیټ وی په دې شکل باندې ده او بل ډیسټنس ته اډمنسټریټیو ډیسټنس د ریپ اډمنسټریټیو ډیسټنس موږ سره یو سلو شل دی چې دا کولی شي تاسو بیا مینول هم چینج کړئ. نو ډیره مننه چې زموږ ویډیو مو تر دې ځایه تعقیب کړه. کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ، کمنټ پرې وکړئ، د ویډیو له اړونده پوښتنو وروڼو او خویندو سره شیر کړئ. نو په بل راتلونکي لیکچر کې چې زه عادل مراد سادات له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په الله عز الله سپارم. په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ د لا په ټکنالوژۍ باندې د سنبال، آباد او سوکاله او ښکلي افغانستان په هیله.